اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پی ٹی وی نیشنل پې خبر د شیشې نه نیغه پنیغه د حیاءل الفلاح په دغه پروگرام کې تمام ناظرین ته هر کله وایم امید دې دربه کائنات جل و علا دلویو د مقدس ذات نا چټول با د خیر او د صحت پجامه باندې خستا او خکلی نن نن یې زمونږ موضوع چې ډېره مهمه موضوع ده او ډېره جوره موضوع ده موضوع ترټوی ما خدای غره مخ کې درته داوي ما چې څنګه د انسان خکوله پجامو باندې ته انسان د جسم خکوله پجامه باندې راضي نو د غرنګي د انسان خکوله د پروی باندې راضي نن به مونږه خبره تریکو پروی او د رویي اثرات پدی معاشره کې پدی سماج کې الله رب العزت جل وعلا انسان ته ډیر ښه کلا ور کړی دا اشرف المخلوقات پیدا کړی دي تمام مخلوقات دي انسان ماته د جوړ کړی دي پروردگار عالم جل وعلا انسان ته یو ډیر لوی عزت او اکرام الله تبارک وتعالى جل وعلا ورع او تقوا کړی دي الله رب العزت جل وعلا چې دا انسان د دنیا ته راولې غلو دنیا کې انسان خپل سترګې کولو کې د دو سلور واړو طرفونو ته یو مادي حقایق مادي دنیا کائنات د دو غیر چا پیرا آباد دي چې په دې کې د انسان ضرورت پوره کیږي دا کائنات د دنیا د انسان د مادي ضرورتو د پاره ده انسان د دوو سيزونو مرکب دي یعنی د دوو سيزونو انسان جوړ دي یو د انسان روح دي او بل د انسان جسم دي د روح غذا پروردگار عالم جل وعلا په عبادتو کې الله تبارک وتعالى جل وعلا په تقوا پرهیزګارۍ کې خې دې د جسم غذا هغه الله تبارک وتعالى جل وعلا هغه په دې مادي دنیا کې د انسان د پاره ساتل دی انساني شخصیت چې کوم ضرورتي هراد انسان دري قسمه تصورات چې د هغه نه انسان ډير زیات دغه تصورات اغروزي پغې کې یو تصور چې انسان په دې رویه باندې اثر انداز کیږي نن دوه خبرو باندې مونږ خبرې کوو رویه پیدا کیږي څنګه او د دې رویه اثرات بسي رویه د پاره اولنې انسان کم د رویه پیدایشي یو ذریعہ د هغه د انسان دغه د جا زوق جمال په وجا باندې چې کوم د انسان خیشات دي دغه خیشات د انسان چې لا متناهي دي یو ختميږي بل را پیدا کی بل او ماغه وقصر چې ختم شي نو بل را پیدا شي بل د انسان د مادي کمزوري حالات او د مستقبل د کثرت تمنا د وجینا چې کوم اثرات پد باندې په معاشره کې راځي د روي او زرګرځيګي بل دریم نمبر زمونږ د خپل هم جنسونه د خپل همکارانو ته د خپل عزیز او د خپل تربور نه ته وړاندې کیدو د لپاره کم جذبات چې زموږ په زړه کې موجود دي دغه هغه جذبات دي او دغه درې هغه تصورات دي چې د دې په وجباندی مونږه دغه ټارګټ او دغه منزل ته ځان رسولو لپاره هر هغه لار اختیار او هر هغه طریقې کار اختیارو چې کوم لار او کوم طریقې کار هغه په اسلام کې او په شریعت کې کمووجود منی لارمو له نه راکی بیا مونږ هغه استعمالو د دغه ریویو د وجینو د دغه د وصول د وجنا عام تور باندې په معاشره کې په سماج کې د خوندريزه د تصادم د بې اتفاقه د جنگ د جګړو او د نزا یو ذریعہ او یو سبب ګرځيږي نو د انسان خو لا چې څنګه په جامو د دغه رویہ دا, دا, روی دا. راځي ګورو د رویہ د څه شي رویہ پیدا کیږي څنګه د رویہ تشکیل څنګه کیږي او آیا د رویہ بدلګیو کنه بدلیګي او د دې په انساني ژوندۍ باندی په معاشره باندی زمون پکور او پچم غوند باندی څومره اثرات دي یاد وباساتای چې د انسان د تمامو مشکلاتو حل د انسان په خپل ذات کې موجود دي تاسو به وای چې څنګه د انسان په ذات کې موجود دي د انسان ذات هغه الله تبارک وتعالى یو مجموعه پیدا کړي دا چې د اکثرو مسایلو هغه حل د انسان په خپل ذات کې موجود دي د انسان د مشكلات او حل دا د انسان په اخلاقو کې موجود دي د انسان په رویه کې موجود دي د په لهجه کې موجود دي د سترګو په حیا کې موجود دي د جيب په صداقت کې موجود دي د شوندو په مسکان کې او د شوندو په خندا کې د انسان مشكلات حل موجود دي کله چې انسان رویه په مثبت کې او کله په شوندو باندې مسکان وي کله په اخلاقو کې معیار وي او کله د انسان هغه فطرت چې کوم فطرت سلیم ده او پاره کې حایس او کله د صداقت او د رشتونا موجود وي او زړه د خلوص د مین او د محبت نډکوي د انسان نیم مسائل د حل کیږي رویه کې کی تبدیلی څنګه راځي مونږ چي دا سوچو کوو اولنې چکم زمونږ د معاشري او زمونږ د سماج کما وچدا هغه وجه نه زمونږ پر رویه کې تبدیل راځي او دغه رویه د انسان د تباہی طرف تا د بربادي طرف تا همبوزي او د کامیابي سيرهم انسان ته پغړکه ورچي او د سکون تاج هم انسان ته پسرباندي ورپسري همدغه د انسان رويو لهجده چې انسان بامتمرسي او انسان لاندي تختنا را کوزی او د ذلت او د رسوایه پلارو باندې رواني او پاغه کندو کی پاغه دلدل کی پاغه تیرو کی د دغ رويي د وچنا انسان ورزي چې بیا د واپسه لار انسان باندې باندې نو باید چې مونږه خپل رويي باندې سوچو خپل رويي باندې فکر وکړو خپل رويي خپل خپل استقلال جوړو رويي د انسان بدليغي پرد عمل باندې انسان رويي ولې د ارویا خراب جوړيږي انسان چکل عملو کی دغه عمل ردي عمل په وجو باندې د انسان په رویه کې چینجز راځي بعض رویه داسي وي چې هغه بدليږي بعض رویه هغه نه بدليږي بعض رویه هغه چکه به بدليږي لکه د انسان یو شسر شوق دی مثال په توګه كيلکوت سره شوق دی دغه كيلکوت د تر یو وخت پورې کوي خوب بعد کې بیا د مجبوریا نې داسې شي حالات داسې شي چې د اغې نه هغه چې کم دي نخپل هغه شوق او غریبي هغه بدل کی بعضي د انسان د ژوندې پوري لکه اسلام سره دین سره تړون دا یو داسې رویه دا ده دا چې د انسان تر اخیره پوري نه بدليږي انسان رویه ځدکې چرتنه کمزې نه عادت د ځدکړې کیږي د تشکیل د چرتنې کیږي اولنې مدرسه اولنې کور او اولنې زمونږ سکول او اولنې د رویه ځدکړې زې دا د مور غېګدا دا د پلار سینه دا دا د مور او پلار اغه سوره د انسان باندې وی او انسان رسای د انسان کور د انسان ماحول د انسان دوست د انسان تربيت دا د انسان پرويې کې ډېر لوي کردار ادا کوي تخپل بچو د پاره د خپل کور او د خپل ذات د پاره هر ځین انتخاب کوي چې په کوم ځای کې ستاسو د بچو او ستاسو رويয়া خستقولی مثبت طرف تزي هغه باندې ځان ضرور باغی باندې باخبره کوي نو اولنې چې کوم عمل تاسو سره کیږي د هغه عمل رد عمل مثبت کوي کله به هم تاسو د چاروې خراب نشي کله چې موږ بار بار یو خپل ماته نوکر ته خبرې کو کله مون خپل بچی ته خبر ډیر زیاتې کو کله مونږ خپل ګوندې ته ډیر خبرې کو کله هم په معاشره کې مونږه چا سره د حد نه او د حد نه زیات مونږه سره خپل رویه دومره سخت کو چې دغه بیزتی او دغه خبرې تری او دغه په کار کې همیشا دغه د هغه کار د تعریف په زی باندې هغه په کې نقائص او غلطياني بار بار په پکو تکول په ګوته کوي خو په انداز کې نو بیا به دغه انسان رويې ان تا سره خيسته عزت به برقراري بیا وستا مقام برقراري ستا به بیا غسر رشتې رخکول برقرار وي کچې رويې مونګه د عمل په وجه خپل راده عمل رويې خرابه کا د ماتهت نه د خپل بچينه د خپل رور نه د خپل شاګرد نه بیا کلم د توقع نه کوي چې ستا رويې د په زیرو کې رواني ستا رويې د سخت رواني ستا رويې د بي انداز رواني او ته اغنه بیا د خره وي تمنا دا کوي د دا دانه خلقو کار نه دي دا د خيارانو خلکو کار نه دی او خيار سړې اول به دانه غرزي اول بهغه د خپل شکار تا هغه دانه غرزي نو با دا خکار باغ کوي ککچري تاسو د خپل کشرانو خکار کول غواړي خپل ځانته ماته ته کول غواړي خپل شاګردان خپل کولیگز خپل ماته ته تخپل ځان هغه انداز کې عاشقان او هغه انداز کې مینوال جوړول غواړي نخپلو ریویو باندې خسته خپل سوچ کوي او مثبت رویه خپل کوي اولنې د عمل رد عمل پدیر غور کوي پدیر سوچ کوي پدیر فکر کوي دویم نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم فرمایي چې متعصبانه انداز او متعصبانه ذکر دا د انسان پر وړ ډېر غټ اثر غورځي سرنګا موږ عام طور باندې ناسیو منګ د یو خاص نظریه په حواله سره د یو خاص مسلک په حواله سره د یو خاص مکتب فکر په حواله سره یا د یو خاص شخصیت په حواله سره منګ د هغه په حواله سره غلط تاثرات وړاندې رسو غلط معلومات وړاندې رسو غلط پروپاګانډي په صورت کې منګ خبرې کوو هغه خبري په داسې انداز باندی منګ مخ کې رسو چې هغه منفي وي او هغه د معاشري په خپګردار پځي باندې د معاشري په بد کردار په بد جوړولو کې خپل کردار ادا کوي نو کچره دا خبره ست عادت وي او دا سوچ ته عادت وي او دا فکر ست عادت وي نو دا, دا خپل ځان نو په ساده زکه چې دا معاشرکی خستقول رویه پځي غلط رویه خوړي او غلط رویه هغه دا چې د دې په وجو باندې په یو کور کې کده یو کس رویه خراب وي ټول کور په باندې پلرزان وي کله یو مشرویي خرابشوه ټول کشران ورسره په تکلیف کی وی کله یو افسر رویه خرابشوه ټول ماتحت لاندي داغي چکم ماتحت اوبو سرا ملګری دی اغي ټول په تکلیف او په بیسکونه په حالت کې موجود وی نو مشرل او یوداسی چې د کور مشری د یو تهذیب مشری نو هغه خپل رویه ډېر فغور او فکر پکار دی او چې کم کشران دی نو هغه کشران کداسي انداز باندې د خپل کليک خبري مشر ترسي چې هغه په کشر کې موجود ني او د کليک ته د خپل کليک په اړه کې مشر تلګیا دی او پرتانه خبره چې وګونه ولا ټکای او بار بارغه ته خبرې کوي نو دغه مشره بعد دغه کشرنه رویه به خراب شي انداز به ټکني نو دا د رویه, رویه یو تشکیل جوړ ډیر لوی اهم عنصر دی او اهم ذریعہ دا باید چې مونږ د خپل ژوندینه د ډلیټ کو د خپل ژوندینه ختم کو او د خپل ژوندینه د مونږ وګرزو داسې وګرزو لکه د خپل بندګي د خپل جسم نه چې مونږ مګندګی څنګه غرزو په خپل مخ باندې مونږ مچ نه پرېدو په خپل مخ باندې مونږ ګندګی نه پرېدو داغ نه پرېدو ولی زکا چې زما مخ بدرنګخ کاری په دې ګندګی دا نوې زما ناظرینو سرنګستا مخ په یو ګندګې بدرنګخ کاری د رنګستا پورا جسم په غلط رویه بدرنګخ کاری بدخلاقو د جسم بدرنګخ کاری ستا د غصې په وجه ستا بدن بدرنګخ کاری ستا هغه لهجات چې کوم لهجاستا د ماته ته خخه نه ده ستا بدن پیډر بدرنګخ کاری کته خسته جامع چولی او خسته مختجول کډ ډېر پاک وی خو ستا د مخته ستا د ماته چې ستا روي ور سره ټیک نه ده هغه ورترکتو په نظر باندې نه ګوري هميشه باغه غواړي چې تته نه فنای همیشه باغه غواړي چې ستا مخ ته غوڼه ګوري نو, نو کچره خپل جسم کې خپل مخ کې خپل لار اوستل غواړي نو خپل رویه د خپل ملګرو سره د خپل رښتیدارانو سره د خپل دوستانو سره د خپل افسرانو سره د خپل کشرانو سره د خپل ماته او د خپل دوستانو ملګرو سره د خپل بچو د خپل رونو سره د خپل خويندو د خپل والدینو سره خپل روي خیسته او خپل اوګر زوي پروردگار عالم جل وعلا به دنیا او اخرت دوارد در لداسه خسته او گرځي چې تاسو په وهم او ګمان کې بمني نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بل د ریویو چې کم په معاشره کې نقصان ده جوړيږي تاغي یواز لري اغه د ابلاغه او اغه زمونګه د سوشل میډیا اغه زمونګه د ریډیو انټرنیټ څومره چې دغه باندې زمونږ د لپاره منفي کم هغه ابلاغه او کم معلومات منفي چليږي نو دغه منفي معلومات په بنیاد باندې زمونږ په معاشره کې مجموعه تور باندې اجتماعي تور باندې د ریویو هغه انداز جوړيږي چې بیا هغه د وجنه په معاشره کې بگاړ پیدا کیږي دکه یو ځکه په موای په سوشل میډیا په ثرو باندې و انسان غیر معلوماتي غیر مصدقه او داس یو کمزوري خبره د یو بل انسان په باره کې یا د یو بل معاشري په باره کې یو کی نو د هغه معاشري تمام افراد راپاسیږي او بیا د هغه خلاف خپل رویه او خپل اظهار کوي اظهار هغه په نفرت کې په غوسکه کېږي نو د هغه دو جنا بیا په معاشر کې ډول بېګاړ پیدا کیږي سوشل میډیا استعمال پدې رطريقه کوي د خپل خولي استعمال ډېره پدريقه کوي زموږ خوګ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د انسان د خپل جبې د لاندې محفوظ پروتې کله چې انسان جبه کولو شي ته انسان بیا کردار د انسان بیا شخصیت راخکار شي انسان د خبرې د انسان آینه ده د انسان د جبینه و تل خبره د انسان د پر شیشه دا انسان چې څنګه په شیشه کې خکاری دغه انسان بل انسان ته دغه په خبرو کې خکاری دغه په خبرو کې صداقت که موجود وي دغه په خبرو کې مینا موجود وي دغه په خبره کې نرمي موجود وي رویه د هغه خيستا او خکول وي نباید چې د انسان با فضلت کې ډیر کامیابترین انسان وي ځما خو پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د یو کس د لپاره داغه د دا درغژن کیدو ده دا پارا داغه د دا کذاب کیدو ده پارا دا خبرم کافی ده چې دی بغیر د تصدیق نه د یو مؤمن مسلمان د یو معاشری د یو سماج د یو نظرې د یو فکر په حواله سره بغیر د تصدیق نه هغه یو خبره خوري او خلقو ته چې کومه رسای او حالان چې خبره حقایق سره حقیقت سره هیڅ قسمه تعلق ني نو زمما خو پیغمبر فرمای چې د دغه انسان د دروغجن کېدو د لپاره دغه یو خبرم کافی ده او زمما الله په قران کې فرمای لعنت الله علی الكاذبین په دروغجنو خلقو باندې د پروردگار عالم لعنت وی د رب کائنات لعنت وی د خالق کائنات کی لعنت وی هغه د مالک کې د کوونو د مکان لعنت وی زمون د رب لعنت وی چې پچا الله لعنت وی نو هغه انسان باندې بیا وسمر دغه پدی پروگرام په اخر کې درته د حضور پاک سرور کائنات یو حدیث مبارک مخه تک دم یقینا چې ډیر د پیغام نټق حدیث دی حضرت سال بن صاد رضی الله تعالی عنہ فرمایي پدی الفاظ سرا ان شاء الله تر بل پروگرام به اجازه خپل خدای الفاظ یاد کړي مخ کې خلق او توخای ضروری پینزو پینزو کسان او تور سوي د سال به نصادر الله تعالی فرمایي چې ای زمو امت د یو بیمار نه بنفرت نکی د بیمارین نه نفرت وکا خود د بیمار نه بنفرت نکی د ګناه نه نفرت کوا د ګناهګار نه بنفرت نکی د تکلیف نه نفرت کوا چې کوم سره په تکلیف کې پروت دی داخنه نفرت مکوا کله چې یو ګناهګار وي ته د قران نفرت کو کداغه ګناهګان د نفرت کو په صورت مستقيم باندې وسوک راړی کدا یو بیمار نه نفرت کی اغلب بیا حوصله وسوک ورکای د بیمار نه ضرر نفرت د بیمار نه نه بیمار سینې ته نزدیکی ګناه نه ضرر نفرت ګناهګار نه نه سینې ته نفرت سینې ته مضبوط نزدیکی رویه ور سره خپل خستق کول جوړکای د الله رب العزت جل وعلا د لوی الله کریم دی ان شاء الله مونږ په ژوند کې الله خستکای تر بل پروګرام پوري خپل قربا اجازه ورقي دلوي الله بامان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته